بسم الله الرحمن الرحیم. پریویس ویډیو کې مو دا کلیر کړه کله مو کرنٹ کیرینګ کوایل میګنیټیک فیلډ کې کیدو هغه کې به ټورک پیدا کیږي. خو ټورک داسې پیدا کیږي چې دا دوه سایډونه دي کسې دغه سایډ نه کوم طرف ته فورس وو آوټورډ دغه نه انورډ خو دې کې ویلې آوټورډ اوس دې کې کرنٹ لاندې روان دی. اوس که دا کرنٹ ډایرکشن اندا وي دا شی یعنی دا هغسې پوزیټیو سې ټچ وي سو کور ته کرنٹ روانې دي فورس بیا کوم طرف ته دی مخ طرف ته دا خو به کویل داسې تاویږي. خو دوی دې ټاپک حصه نه دی موږ دې کې صرف دوه عمل مالا دې کې تواوله پیدا کیږي. اوس دا خو بیا ښه پاکه نه شوه دا اصل کې موټر کې استعمالېږي دا موټر اندا دی موټر صحیح شو. خو اوس دا خو بیا ښه پاکه نه شوه څه دا داسې توشي نه هغه کې بیا بندوبست کوي ورته هغه کانسپټ ته سلیپ رنګ ابل ورې ملک غونډه کې اشاره تېر کړه کله هغه ویډیو اکس سلیپ رنګ نه بیا پوهېږو هلته به زه خپلې خبرې پکوم. خو موږ ته دا پته ولګي چې دغه کې ټورک پیدا کېږي ټولې خبرې مو پریویس ویډیو کې ایکسپلین کړي. نن صرف دې میتھمیټیکل فارم وروسته ډېر ضروري دی چې پره ګلوانومیټر پاره ډېر ضروري دی. ګلوانومیټر بیا زه سکرین ریکارډر سره کوم او تاسو خپله واورئ ګلوانومیټر نی ویډیو شته دي ویلې څه هغه پروجیکټر نه وي هغه کلیر نه کېږي. خو دا کانسپټ اندا دی بس دا ورته کلیر کړو نور اسانه. اوس میتھمیټیکل فارم وروسو دا به لږ دغه نه پوه شوئ زه به لږ دا سپا کوم یو سپا پرېږده اندا به ټیک کړو بس. دغه هغه د چی نه تاویږي دا کویل خپل اکسس نه اکسس چېرته وي سنټر وي دا صحیح شو. اوس فورس کوم ځای کې لګېږي دغه سایډ نه آوټورډ دا شي لکه مو دا کاپې ده تر وخته به ده دا فورس دی دا فورس دی چا نه تاویږي اکسس اف روټیشن کومه دی دا دی فورس دا فورس فورس او اکسس اف روټیشن منځ کې پرپینډیکولر فاصلې ته څه مومنټ دی که نه دی نو دې ځای کې که ته سوچ وکړئ مومنټ هم یې چې دی کسې دا فورس دغه ځای نه لګېږي بلکل دا سایډ نه لګېږي او مومنټ هم یې چې دا فورس شو دا پرپینډیکولر فاصله چې دی دا دی لکه ورکې دا فاصله ده دوی دغه سیټ چې دی دا سیټ که زه بي وخم دا به څه شي د منځ بي بای ټو به شي که نه به شي بس دا خبره کلیر شوه بس نور آسان دی. یعنی که زه دغه سیټ ته منامه ورکړه چې ال دغه ته منامه ورکړه بي د ټوټل ته منامه ورکړه بي نو چونکې دا د منځ نه تاویږي نه د یوه فورس یا مومنټ هم سوره دی بي بای ټو دا بل یا دا وکسه دا بل یا موسه سوره دی بي بای ټو. خو هر دوه د یو مډل ټورک پیدا کېده کوم مډل ټورک پیدا کېده وکسه ما پره کوم ټورک ده انټي کلاک وایز او دا چې کوي دا نه نه کېږي نه نه دا هر دوه انټي کلاک وایز دي دا به چې کوي ټوټل ټورک به چې کوي دا جمع کوي به سو یوه ډایرکشن کې ویکټر وي هغه به چې کوي نیټ به څنګه معلوموي جمع کوي ویلې هر دوه یوه ډایرکشن کې دي دا یا داسې تووي دا دا کوم طرف ته نه نه دا کوم طرف ته تووي یوه طرف ته تووي هر دوه یوه طرف ته تووي نیټ به چې شي بیټه جمع به شي ته کله ویکټر یوه ډایرکشن کې وي هغوی نیټ میګنیچیوډ معلوموي چې به کوي جمع کوي. نو اوس تاسو ته پته دی سایډ ای سایډ بي سي باندې کوم فورس دی فورس چې برابر دی آی ال بي ساین تیټا خو په دې نه لګو اوس فورس د څنګه لګېږي پرپینډیکولر دی صحیح شو که نه. خبره ته کوم ال او بي خپل منځ کې چې دي فورس نه ال او بي چې دی ال دا دی بي چې دی دا دی 90 ډګري جوړوي که نه جوړوي ساین نه لګو دا د فورس شو دا د څه شو فورس شو. خو فورس ملټیپلایډ بای مومنټوم چې دی تعیین مله دا دی او دوی منځ کې انګل سوره دی 90 ډګري او خدای اوس دا درته پته نه لګي د پزول بچیا دا فورس دی فورس داسې لګېږي فور ایگزامپل دغه نه آوټورډ دی که نه دغه نه آوټورډ دی دا فورس دی دا وخت موږ ورته سوچو که فورس داسې لګېږي او مومنټ هم داسې دی یو بل څه چې دی 90 ډګري دی اوس دې نه پوهېږي آی ال بي بي بای ټو ضرب بي بای ټو دا کراس نه دی عام کراس دی ساین 90 ساین ته وخت دی ساین 91 شو دا یو ټورک شو اول نه فورس سوره دی اندوره دی که نه دی
ویلې ال دی هغه لینتیا جمع د دویم ټارک ویلې دوه ټارکه به جمع کوي چې به شي آی ال بی دا به څه شي بی بای 2 اوس مېز د ویلې اوس ته دا نه یې دلته ضرب ده دلته ضرب لګوای شي دا صحیح شو اوس داسې اے بی پلس اے سی چې ورکی کامن دی ای دلته یې چوک دی آی ال بی دی که نه دی دا چې شو دا ټوټل ټارک شو خوله ورته معنی څه دا ټوټل ټارک شو ټوټل ټارک معلومول چی برابر شو بیٹا آی ال بی دا کامن دی دلته وکسه ای په ځای چوک دی آی ال بی اوس که دلته ای پټ کوم دلته بیا ای پټ کوم ای کامن ووسه چې به شي آی ال بی شو که نه شو بی چه ده برت بی بای 2 مطلب نیم برت نیم برت جمع نیم برت روغ برت بی LCM واخا یا روغ برت واخا LCM خسته شي کنه تو بی LCM شي ناکام ده کنه بی پلس بی ویلی تو تا چی که ضرب اینسو تو روش 1 بدی سه ضرب بشی دخصه بی پلس بی چه بشی I L B B 2B divided by 2 2 by 2 سکاټ شي لکه یو اخیری خبره ډېر امپورټنټ پاتې ده ټارک از ایکوال ټو چې دی I L B B ډېر امپورټنټ خبره ده ټارک والا کوم کراس و هغه ختم شوی دی ویلې دلته مې چې ولګول آی ال بی بی بای 2 ساین مې ولګولو خو هغه چې شو 90 هغه ساین ختم شوی دی اوس یو بل ساین وجود کې راسي ویلې راسي په زور نه وجود کې راولم دلیل در کوم دلته یو څه دا ټارک زه لیکا شم کړه شم لیکا ارینجمنت مو دا چه ده دا کویل والا لین و دا چه ده لین ضرب برد کومه ایریا کویل والا ایریا اوس دیزی که و خبره شو تارک وکتر ده که سکیلر ده یو وکتر میلاو شوه ده آی سکیلر ده که وکتر ده سکیلر ده بی ایریا وکتر کی راشي که نشي کده کله نورمال ورسره لګي لاس ورې مو پوي کړی دوا ویکټر ملټیپلایډ شو جواب ویکټر راغو مانس کې کراس ولګوم کا ډاټ کراس ولګاو so it means that this is the vector form of torque تاګه څنګه کنورټ شو دلیل مې دیر کو ال بی چیرې ایریا بی او ای چیرې دوا ویکټر دی ویکټر راکو مانس کې کراس لګاو اوس دیزی کې دوباره ای کا میگنیچیود تړاو میگنیچیود اف ټارک از ایکوال ټو آی میگنیچیود اف بی میگنیچیود اف اے ساین اف اینگل بټوین دیم د تیټه چو مانس کې شو وایا بی او ای مانس کې صحیح شو اوس دیزی کې خبره کو دلته اوس وکس دلته وکس دیزی کې ایریا کوم طرف ته تاسو وایي estos طرف ته ده کنه ده دا نورته دا ساوته ایریا اورا بیٹا ایریا دا ایریا ده ایریا او بی مانس کې انګل سره ده 90 ده دی واقع او فورسز چې میکسیمم وي خودی کې اس کې ایریا او بی مانس کې 0 په خبره پیږي کا سکاله 0 شو دي چې وا خبره ده ده ا دي چې ما دا ویل چې دا فورسز یو بل چې کوي افیکټ کوي خو دیزی که تارک یا زیرو ده اگه افکت کنسل دیزی که ساینس سرخ کلی جبه کهی حالون که بوده دلتی پتا ولی گسه داد و یو بل افکت کنسل کهی دیزی که ای دیزی ذکر مساره وانو که مویل از دیزی که دا عمل کهی خو دیزی که توتال تارک چه کی گی زیرو کی گی تارک زیرو شو ویلی دا ایریا ده اگه نورت و ساته دوی خپل منز که انگل چه شو 0 دیگری شو پرالل شو یعنی دیگه اس که بیا فورسی زیرو بی تارک به زیرو سوری تارک به زیرو این چیزی که به تو اوله نه پیدا کیږي دا پیل به تو اوله نه پیدا کوي
نو بیا د تویږي ویلې پکه خو مړ کېږي نه انرشیا واجي نه ویلې که بیا لږه انګل چینج شوه د فورسز په عمل کوي د لږه انګل چینج دی وخت کې چوک په کوي انرشیا ویلې دا روان دی که نه سدیزی ترور ده صحیح ده ټارک پر کې زیرو شو ټارک پر کې زیرو شو خدا روانو که دیز کې ودرېږي نه څه لږ غونده کې داسې شي فورس به عمل شروع کړي بیا مغاشي بیا ورته ووایي دینې پوه شوې دغه تیټې چا منځ کې شوه بیومه اوس یو کتاب کې یوه بله هغې یادې همدا فرموله یې ډایرکټ لګولي دی دا کوم بنیاد باندې لګولي اوس کسه تا ته پته دې وخت کې فورس ټارک چیرې میکسیمم دی ویلې هغه فرمولې نه مو ولیدو ویلې ایریا او هغه منځ کې انګل چی دی 90 ډیګري سو ساین 90 از اکول ټو 1 میکسیمم شو ساین 90 میکسیمم شو دوی اوس یو ټارک بله فرموله یې لګولې ډایرکټ یې لګولي دی ویلې لګولي اوس د پیغام ټارک از اکول ټو آی بی اے کاس تیټا اس ټارک دیا برابر دی کتاب کې لګولي دی دوی ویلي لګولي دی رښتیا وایي که زه دې کې میګنیټیک فیلډ چیرې دا نورت دی دا ساوت دی دې وخت کې دې کې سوره دی بیکټیریا سوره دی 90 ډیګري ټارک چه شو ساین 90 از اکول ټو 1 ټارک میکسیمم شو که نه شو میکسیمم خو که زه اوس د ایریا والا ایریا څه سوره انګل دی ایریا څه دا سرپیس ایریا څه دغه څه د برید څه سرپیس ایریا داسې دی بیټه دا چه وشو بیٹا سرپیس ایریا مطلب ده اوس جمله هم خو دغ تا سوچ کا دیسه زیرو ده او کاز زیرو چه رسی 1 یعنی که زه دلته کاز به لګوم یا ریزلټ غلط نه رکوي خو کاز کیس کې بس سو دیس تیټا از د انګل بټوین سرفیس ایریا اینڈ میګنیټیک فیلډ که زه وایم د انګل سرفیس ایریا او میګنیټیک فیلډ منځ کې دی بیا ټیک ټاک رکوي بیا هلته ویلي که سرفیس منځ کې هم سرفیس داسې دی دا بس دغه سوچ کوه داسې دی دی وخت کې دغسې که ساین 90 واخم ساین واخم که زه وایم څه ټارک برابر دی آی بی اے ساین تیټا دا واخم سوای آی بی ساین تیټا خبر نظام پیا نو دې ځای کې ساین چیرې دغه ځای کې دا د نارت پول دا د ساوت پول د که نه برېښي خو دا نارت پول دی ول دا ساوت پول انګل سوره دی خپل منځ کې 90 دې وخت کې ټارک سوره راغو آی بی اے उसका कॉज पे लगाम उस कॉज ने मैक्सिमम टॉर्क की बराबर है आई बी ए कलर असि कलर जदलती कॉस थीटा लगाम कॉस थीटा की बदा थीटा चेवी दा भी सरफेस एरिया वेले सरफेस एरिया द से यो दा ब्रेथ कुम तरफ दा ब्रेथ या ब्रेथ से कला पैरेलल यानी दा ब्रेथ दिता पैरेलल शी दिकी ब्रेथ पैरेलल दे सरफेस पैरेलल दे kana de वेले नॉर्थ टू साउथ o da एरिया द से सरफेस एरिया द से da रेवंस की जीरो रहा सो कॉस जीरो पट को में अंदर रसी आई बी ए यानी का कॉस वाला को में आई बी ए रसी का आई बी ए हो पार्क चेरे दिस थीटा इज द एंगल बिटवीन बी एंड ए एंड दिस थीटा इज द एंगल बिटवीन surface area and this angle is the vector area b vector area means ki da b was surface area means ki मतलब the surface area means ki ना खबर है clear now most torque mathematical form previous video की theoretical explain करूँगा mathematical explain कुछ नहीं पूरी भाई पूछ भी बस